داو د پیخور ننانې ولسی پاتون د ولس زور د الله زور وی ملګرو आवाज مې مستړې ده یو دو درې غونډې وی بیا په ولسی پاتون کې هم سناره لګول خپل د وس کارونه چې سکی ده نو په مخ به مې لګ ګرد وی دوړه به وی आवाज به مستړې وی داغه بخنه غواړم یو درې خبرې کوم لنډې لنډې شکریا دا کوم د اغه ټول فکرونو دا چې د ژوند د هرې شوبې سره تعلق ساتي دا چې د ژوند د هرې نظریې سره عقیدې سره پارټۍ سره رنگ سره تعلق ساتي نن د پیښور ولسی پاڅون ته ډېر زیات خلک راغلي او دغه لویه غونډه نن د خوشحال بابا پیښور داسې غړمبېده چې دنیا ته د امن تیرې تیرې انګازې ورسېدې د رحمان بابا په پیښور کې نن د علم د فکر د پښتونولۍ د ګلو کر کېده نن د غنی بابا خمار خمار پیښور شکریا دا کوله د خپل ټولو ځوانانو او دغه سي د باچا خان بابا د خدای خدمتګارو اغه ټاټو به پیښور چې ډېر تو دې سړی لیدلې دي نن څو پر هر اغه ټکور شو او پیښور د ټولو ولسونو د ټولو پښتنو د ټولو ګوندونو د ټولو مکتبونو مننه کوله د پیښور دغه خلک را غونډې ده ما په دې کې مليان ولید آرټستان مې ولید سیاستمدار مې ولید بزنس کمیونټي مې ولید ډرایوران د رکشې ډرایور د ټیکسي او دکانداران او داسې پسې ورځا دا د دې خبرې نیخ په نیغه دلیل دی چې هر سامراج هر غاصب په پیښور کې امن خرابول غواړي نو نن چې ما کوم ځوانان لید ټولنیز فعالانو جرنلستانو ډاکترانو انجینرانو د سرکار خلکو چې هغه ټولو دا متفقه فیصله نن کړې ده چې پیښور کې مونږه بیخي بدمنی نه غواړو زمونږ هغه یو سل او دوه شهیدان چې د هغو روح لړزېده چې په پیښور کې ظلم او جبر روان دی نو زه نن څه نه څه د خدای د ذات د مخې دا ویم زما زړه ټکور شو چې د هغو روح ته به یوه تسلي میلاو وي مونږ به بیا هم خپله مبارزه دوامداره ساتو یوه وړه شانتي ګیله زما د څه سیاسي ګوندونو نه ډیره هیله وه زمانه به اوس نوم هیر شي ډیره ګڼه وه خو ما دا خیال و چې دلته به د هر سیاسي ګوند مشر د تقریر دپاره نه راضي به هسې به ناست وي مونږ سره خو د څه ګوندونو مشران نه وو څه نور خلک هم نه وو څه بزنس کمیونټي کې ملګرو تاسو هم زموږ وروڼه یئ بې غمه شئ تاسو ښه په غځېدلو خپل خوبونه کوئ خپل سیاست کوئ خپل بزنس کوئ بنډارونه کوئ غونډې کوئ مونږ به خپله سینه د امن دپاره همیشه همدغسې تانده او چابکه نسو ځکه چې مونږ په دې باندې پوهیو چې پیښور آباد وي په پیښور کې امن وي ستا به سیاست وي ستا به کاروبار وي ستا به جومات وي ستا به حجره وي نو بیا هم چې څوک نه دي راغلي دا احساس ځان ته ودروئ چې اور کله راشي په یو ځنګل کې نو هغه به یې یوه ونه نه معاف کوي د پیښور اور او بدمنی څوک دې بچ نشي پاتې کېدی راځئ چې یو موټی شو د هر قسم ذات پات رنگ نسل ګوند جنډې د دینه راتیر او د پیښور دپاره په ایمانداری باندې په کلکه ودرېږو امن زمونږ مشترک قدر دی یو وړه غوندې خبره زه چې کله راغلمه یوه ګڼه وه زړومبې رالم کوشش مې وکړو حیات روغانې زمونږ یو ملنګ پښتون بابا دی د مفکورې مشر هم دی هلته هغه سره یوه زنانه ولاړه وه یوه پیغله وه زه رانږدې شومه ما ماسک لګولی و نو ما چې وکتل نو هغه پیغله ورته وایي چې ښه دا ستاسو د باچا خان بابا فلسفه ده باچا خان بابا خو د عدم تشدد خبرې کولې تاسو خو روډ بند کړی دی نو هغه ورته وایي چې ښه اوس د باچا خان بابا فلسفه به لکه تا نه مونږ اورو حیات روغانې چې هغه زه اتارټي ګڼم د باچا خان بابا په افکارو باندې دغسې زمونږ نور مشران چې هلته راغلي وو د باچا خان بابا د فکر نه د ټولو نه زیات هم نن دا خلک خبرو څوک چې د امن دپاره راوتي وو ما هغه پیغله پېژندنه خو ماته څوک سرکاري چارواکي ښکارېده پولیس تیګیر چاپېره هم چاپېره د سرکار په نمایندګۍ وه یوه خبره ماته ډېره عجیبه ولګېده کله چې دوی ته د امن ضرورت شي د انسانیت ضرورت شي نو هلته دوی ته باچا خان بابا رایاد شي او کله چې دوی د باچا خان بابا د امن په ټاټوبي باندې په ګل ګل پیښور باندې د بارودو کر کوي د دې سینه څیري نو هلته دوی ته باچا خان بابا نه یاد خو دې ټولو فکرونو ته ویمه چې مونږ په جنگ کې هم د مینې پلویان پاتې یو مونږ په هر وخت کې پاخه باچا خانیان پاتې یو د عدم تشدد د فلسفې نه د انسانیت د معراج نه د انساني تکریم نه چې مونږ باچا خان بابا
د پیغمبر پاک صلی الله علیه و آله و سلم د افکار او د لارې څنګه پاخه خبر کړیو نو زما خیال نه دی چې د روغانی نه زمنګ نه بر دینه څوک خبري نو پتا سو دلته باچا خان بابا مې ایکسپلایټ کوي اے سرکارا منګه خپل اغه یو سلو دو شهیدان روح د پاره راغون شیو اغه خوند سرکار خلکو منګه خو تاسو لپاره راغون شیو دا امن خو زمنګ شریک دی منګه خو په سیم پیج پکارو نو زما پختنه پیغله زما پختون حیات روغانی بابا ته ولاړ و آی دونټ نو چې دا به څوک و خو ماته د سرکار په نمائندګۍ باندې ښکاری دا هم د افسوس خبره ده که دلته هر سړی ځان ته پختون وای د دې پیښور د سینې پیر او دل دی که دا سرکار دی او که دا خامار دی او که دا بزنسمن دی او که دا سیاستمدار دی خو دا اول پختون دی نو د پختون دپاره اول امن مهم دی یوه خبره ده دویمه خبره به زه دا کومه چې زمونږ چې څومره هم د منیجمنټ ملګري او د انتظامي عاجزانه التجا به مې بیا دا وي دومره غټ پاسون چې بیا کیږي مهرباني کوئ د ساوند سیستم دپاره خامخا د مخکې نه کوشش کوئ ساوند سیستم زمونږ لږ کمزوری و نو هغه اواز چې هغه مونږ تیرو بیر دنیا ته رسولی شو هغه یوازې د هغه غونډې پورې محدود پاتې شو مهرباني وکئ را روان وخت کې د ساوند سیستم ډیر خیال ساتئ تر څو چې مونږ اواز لرې دنیا ته ورسوو اواز هر وخت ورسو هر درته ورسو هر ورته ورسو بیا هم زه د ټولو پښتنو ځوانانو پیغلو مشرانو ماشومانو ډرایور کنډکټر مولیانو آرټسټانو سیاستمدارو چې د ژوند د کومې شعبې سره تړلي خلک راغلي وو ستاسو ډېره شکریا ادا کوم حقیقت دا دی چې خدای ګوا دی په امن پسې مړه شو د یویشتمې پیړۍ په درېیمه لسیزه کې د افسوس خبره دا ده نن هم پښتون بچی د امن دپاره چغې وهي خلقو د ټکنالوژي په بنیاد باندې په سمندر کې بلډینګونه جوړ کړو خلقو په ټنونو وسپنې پاوا کړی خلق خلا ته لاړو او موږ د یوشتمې پیړۍ په درېیمه لسیزه کې چغې وو مال امن مال روزګار مال سکول مال روډ پښتنو رایو شئ دغه نننۍ غونډه دنیا ته دا پیغام دی چې بیا به په پښتون وطن کې داسې نه کیږي چابک شئ تکړه شئ ستړي کیږئ مه یریږئ مه او اخري خبره مې دا ده د یری په ماحول کې د ډار په خار کې د بیوسۍ په حال کې د همت خبره د جرأت خبره خلکو لا امید ورکول دا زه افضل جهاد ګڼم دا د انسانیت ښکلا ګڼم مولیانو دا خبره د جماعت نه کوئ خانانو دا خبره د اجرې نه کوئ ډرایور کمیونټي دا خبره د خپل ګاډي د دروازې نه کوئ بزنسمینانو دا خبره خپل د بزنس هب نه کوئ او سیاست مدارو دا خبر خپل په جلسو کې کوي خلکو له همت ورکي حوصله ورکي زمنګ مبارزه بم دغه سي دوامدار وي په دې وطن خپکیګو په انسانانو خپکیګو په پښتنو خپکیګو په خپل پولیسو باندې خپکیګو اوس قافلې دې به خطر درومي منګه بلار کې مشالو ربل کړو خوشاله او بریالي اوسئ.